لا اله نست معبود الا هو مگر یو الله دا کم الله الرحمن الرحیم اغ الله چې رحمان و رحیم دا. طالبانو یوه خبر دلته واورئ چې دا لا اله دا نفی چې سوې ده د معبود حق نفی سوې که د معبود باطل نفی سوې. نو په دې کې د علماو اختلاف ده. علامه شهاب الدین آلوسی رحمه الله چې کومه رایه مختاره کړې نو د ده خبر درته کوم. دی وایي د روح المانی رایه دلته دا ده چې د معبود حق نفی سوې ده، د معبود باطل نفی نه ده سوې. لا اله نست معبود بر حق الا الله مگر یو الله ده. ځکه د معبود باطل نفی طالبانو که دلته مراد له نفی د معبود نه لا اله نست معبود باطل دا نه صحیح کیږي. دی دوه خبرې کوي طالبانو چې نه صحیح کیږي. یوه خبر خدا ده نفی طالبانو سړی د ذات نفی نه صحیح کیږي. معبود باطل سته که نسته طالبانو؟ باطل معبودان سته په دې دنیا کې که نشته؟ نو که داسې ووایو چې لا اله نسته معبود باطل نو دا صحیح نه شوله طالبانو. ولې نسته ده؟ سته که نه؟ د بامیانو بوتان هم سته ده، هغه بوت هم سته او دغه بوت هم سته ده، څومره ډېر بوتان سته. سته که نشته طالبانو؟ نفی خو طالبانو ذات خو نسی نفیه کېدلی طالبانو، هغه د سته د بوتان تیار سته. یا که دلته مراد داسې سي لا اله نسته ده داسې معبودان چې هغه دی هغه وي څه ورته وایي، یعنې په باطله باندې معبودان نسته ده. داسې معبودان چې په باطله معبودان وي، یعنی په باطل خلق عبادت کوي، داسې بوتان هم نسته ده. لا اله نسته ده داسې معبودان چې په باطله باندې وي. بیا هم صحیح نه ده، دروغ ده. ولې په باطل معبودان نسته ده؟ داسې معبودان نسته ده چې د هغې معبودانو خلق عبادت کوي او هغه په باطل وي. سته که نه طالبانو؟ باطل معبودان هم سته، که ته نفی وکړې نه صحیح کېږي. او که ته وایې له دې حیثیت نه چې دا بوتان په باطله وي، داسې دا مطلب ده، داسې له دې حیثیت نه باطل بوتان نسته ده چې دا د دوی عبادت و معبودوالی د باطل وي، بیا هم سته ده. که ته یې نفی وکړې طالبانو دروغ راځي. ولې ډېر باطل خلک دي د بوتانو څوک کوي، د باطلو بوتانو عبادت هم خلک کوي. نو روح المانی وایي دلته مراد نفی د معبود نه معبود بر حق. لا اله نست معبود بر حق الا الله مگر یو الله ده